السلام عليكم رمانو مصر احمد ده دل شنگلي نه راغلم او دلته کې خپل مزوريلا او بس دلته شکر دې خپل گزاره کی او بس موسم دې زیات گرم دی گرمی دا او روزه دا بس مجبوری ده سر جی دا غریبی جو دی غریبی جو دی ها نو شنگلا کې باقی ټول مالدار پاتې شو نه جی بس ټول غریبی دا غریزه علاقه ده جس ها اور سنگ دلتا مزدوری سنگ دا شکر دیجی گزار رکھی گیا گزار رکھی گیا روان نکری تزی رازے بگی جی بس بس اختر لم انشاءاللہ رضا جی آو سب آدم آدھا رکڑے آو جی آو بچی مچی رشتا سدی آو رشتا آو جی سو دی گو بچی دا خیلی آو دتا سکنے یار السلام علیکم بتیز بتیز السلام علیکم زمانو من زمان دے سفاد شنگلین راغل امدل دگی کار روزگار لپارا هلته کار روزګار نشته دي دلته ښار دی او بس دلته کار روزګار کوو بس ښه وخت تېرېږي او میاشت بس کلي ته ځو ښه ښه او سب واده ما ته بچي واده مې کړلې ښه ښه پېښور مې کړلې یو زوی مې دی اچھا ماشاءالله څه عمر یې د زوی ښه دا ته نه هم میاشتو دی ښه ښه دا خو بیا ډېر دماغونه لږ کمزورې داسې ټول ورته دوا کوو چې انشاءالله خدای به خیر کړي خدای به خیر کړي دا راته ووایه چې پښانګلا کې څه سبق ما بکشتا سبق دی ویلې نه سبق مې نه دی ویلې سکولونه هر څه ور کېشتا ها او بس سبق مې دا نو تاسو ولې نه دی ویلې بس مور خپل را مې خو کوشش کړل خو په خپل داسې ها دغه خیال دی وته نو او دا خو بیا ګران شي کنه چې خپل دې وته خیال نه نو مزدوري مزدوري خو شي دلته گزاره کیږي کار دی جی او سرکاري نوکریم کو سیکنډ ټایم کې بیا دا کا ها سرکاري نوکریم کې څه څه نوکری کې ہڑتال مرتال فروٹ نہ کھلو گے نا پکی بتوں سے فرق پڑے گا تو السلام علیکم